طبيت انياكي دشمون جزام بكوركيو كل شاغا بوخا كناستو نو يوخا سراغلتشي دال ماسر كسوري دس بكنار تير كمتيا تر سر درودا اغي باكس مات كرو داغا بسر كي خود اهو زنو خلقو بخبلو بخي غاسا كولا عدوي ويل چدادا عطرو فزون ولي وشون زكا چي كده شي دا بدريس او پيسو باني پلور شوي او غريبانو تور کرل شوي او اغوي داغي بخلاف چغي والي سيرويل اغا پريدا اسو ولي اغي تا تکلیف ورکوي اغي زما پارا خکار کرده زكا چي غريبان تلستاسو سروي او هر کله چې تاسو غواړئ د دوی سره ښه کوئ مګر زه تل ستاسو سره نه یم هغې هغه څه کړي دي چې کولی شي هغه مخکې له دې چې زما جست د خونو لپاره مسکي زه تاسو ته رښتیا وایم هر چیرې چې دا انجیل په ټوله نړۍ کې تبلیغ شي دا به هم د هغې د یادګار لپاره وویل شي مارک یو څلور درې نه بعضې حصې مسیح وژغوره هغه به یو زوی وزیږي او ته به د هغه نوم حصې کېږي ځکه چې هغه به خپل خلک د دوی له ګناهونو وژغوري پته یو دوه یو ځکه چې خدای د نړۍ سره دومره مینه وکړه چې خپل یوازینی زوی ورکړ تر څو هر څوک چې په هغه باور ولري هلاک نه شي مګر د تل ژوند یوهنا درې یو شپږ څه ورته وویل زه لاره حقیقت او ژوند یم هیڅوک پلار ته نه راځي مګر زما په واسطه یوهنا یو څلور شپږ خو بلکې نجات شتون لري ځکه چې د اسمان لاندې د خلکو په منځ کې بل هیڅ نوم نه دی ورکړل شوی چې موږ باید وژغورل شو مار سلور یو دوه ځکه چې ما تاسو ته لومړی هغه څه وړاندې کړل چې ما هم ترلاسه کړل چې څنګه مسیح د سیفو سره سم زموږ د ګناهونو لپاره مړ شو او دا چې هغه ښخ شوی و په درېمه ورځ بیا د سیفو مطابق راپورته شو یو کورنتیان یو پنځه درې څلور چا کې چې موږ د هغه د وینې له لارې خلاصون لرو د ګناهونو بخښنه د هغه د فضل د شتمنیو سره سم افسیان یو او دلته څلور حقیقتونه شتون لري چې موږ باید په بشپړ ډول پوه شو یو خدای تاسو سره ډېره مینه لري هغه غواړي چې تاسو د هغه سره په جنت کې یاد ژوند ولرئ ځکه چې خدای د نړۍ سره دومره مینه وکړه چې خپل یوازینی زوی ورکړ تر څو هر څوک چې په هغه باور ولري هلاک نه شي مګر د تل ژوند یوهنا درې یو شپږ هغه غواړي چې تاسو د هغه سره یو ډک او معنا لرونکی ژوند ولرئ غل نه راځي مګر د غلا کولو وژلو او تباه کولو لپاره راځي زه راغلی یم چې دوی ژوند ولري او دوی په پراخه کچه ترلاسه کړي یوهنا یو صفر یو صفر سره سره ډېری خلک یو معنی لرونکی ژوند نه تجربه کوي او ډاډه نه دي که دوی ابدي ژوند ولري ځکه چې دواړه انسان د فطرت له مخې ګناهکار دی د همدې امله هغه د خدای څخه جلا شوی دی ټولو ګناه کړې ده ځکه چې ټولو ګناه کړې ده او د خدای له جلال څخه بې برخې شوی دی رومیانو درې دوه درې ځکه چې د پیسو مینه د ټولو بدیو ریښه ده توتیموتی شپږ یو صفر ګناه اجر مرګ دی ځکه چې د ګناه اجر مرګ دی رومیانو شپږ دوه درې جین د مرګ دوه ډوله مشخص وي فزیکي مرګ او لکه څنګه چې دا د انسانانو لپاره ټاکل شوی چې یو ځل مړ شي مګر د دې وروسته قضاوت عبرانیان نه دوه وه دوزخ کې د خدای څخه روحاني مرګ یا ابدي جلا کول
اگر ډارون کې کافران، ناوړه، قاتلان، زناکاران، جادوګران، بدپرستان او ټول درواغجن به په هغه جهیل کې برخه واخلي چې د اور او ګندک سره سوزي، کوم چې دوهم مرګ دی. هی دوه یې وغاته. انسان د خپلې ګناه له امله له خدای څخه جلا شي، د دې ستونزې حل څه دی؟ موږ اکثره فکر کوو چې حلونه دي دین، ښه کارونه او ښه اخلاق. اگر د خدای له خوا یوازې یو حل شتون لري، لري ایسې مسیح جنت ته یوازنۍ لار ده. دا د خدای اعلان دی. څه ورته وویل؟ زه لاره، حقیقت او ژوند یم. هیڅوک پلار ته نه راځي مگر زما په واسطه. یوحنا 1:4-6. پس موږ د ګناهونو بشپړه سزا ورکړه، ځکه چې مسیح هم یو ځل د ګناهونو له امله زحمت ګاللی دی د ظالمانو لپاره، چې هغه موږ خدای ته راوباسي. په بدن کې وژل شوي مگر د روح په واسطه چټک شوي. یو پیتر 3:1. چاکې چې موږ د هغه د وینې له لارې خلاصون لرو، د ګناهونو بخښنه د هغه د فضل د شتمنیو سره سم افسیان یو، او هغه د ابدي ژوند وعده لري. هغه څوک چې په زوی باور لري تل ژوند لري، او څوک چې په زوی باور نه کوي هغه به ژوند ونه ویني. اگر د خدای غضب په هغه باندې پاتې کېږي. یوحنا 3:3-6. ځکه چې د ګناه اجر مرګ دی، مگر د خدای ډالۍ زموږ د سختنې سي مسیح له لارې ابدي ژوند دی. رومیانو 6:2-3. نور موږ اړتیا لرو چې د ژغورو لپاره پیسې مسیح باور وکړو. زموږ نجات پیسې مسیح کې د باور له لارې د خدای د فضل له امله دی، ځکه چې تاسو په فضل سره د ایمان له لارې ژغورل شوي یاست. او دا ستاسو څخه نه، دا د خدای ډالۍ ده، د کارونو نه، داسې نه چې څوک فخر وکړي. افسیان 2:9. ځکه څوک چې د څښتن په نوم غږ وکړي هغه به وژغورل شي. رومیانو 1:3. ګناهګار ده. ایمان سره دا دعا وکړئ: څښتنې صحیح، له ما سره د مینې لپاره ډېره مننه. زه اعتراف کوم چې زه ګناهګار یم، او زه ستاسو د بخښنې غوښتنه کوم. زما د ټولو ګناهونو د ادا کولو لپاره په صلیب کې ستاسو د مړینې، دفن کولو او بیا ژوندي کېدو لپاره مننه. زه په تاسو د خپل رب او نجات ورکوونکي په توګه باور لرم. زه ستاسو د ابدي ژوند ډالۍ منم، او زه خپل ژوند تاسو ته سپارم. ما سره مرسته وکړه چې ستا د ټولو حکمونو اطاعت وکړم، او ستا په نظر راضي شم. امین. تاسو پر عیسی مسیح باور لرئ، لاندې ستاسو سره پېښ شوي دي. اوس تاسو د خدای سره ابدي ژوند لرئ، او دا د هغه چا اراده ده چې زه یې رالېږلی یم. هر څوک چې زوی ویني او په هغه باور وکړي، د تل لپاره ژوند ولري، او زه به هغه په وروستۍ ورځ راژوندی کړم. یوحنا 6:4. ستاسو ټول ګناهونه ادا او بخښل شوي دي. تېر، حال، راتلونکی. دا سړی وروسته له دې چې هغه د تل لپاره د ګناهونو لپاره یو قرباني وړاندې کړه، د خدای ښي لاس ته ناست و. عبرانیان 1:1-2. تاسو د خدای په نظر کې یو نوی مخلوق یاست. دا ستاسو د نوي ژوند پیل دی. نو که څوک په مسیح کې، هغه یو نوی مخلوق دی. زاړه شیان تېرېږي. وګورئ، ټول شیان نوي شوي دي. 2 کورنتیان 5:1. تاسو د خدای ماشوم شوی. اگر هر څومره چې هغه ترلاسه کړو، دوی ته یې واک ورکړو چې د خدای زامن شي، حتی دوی ته چې د هغه په نوم باور لري. یوحنا 1:2.
فکارونه زموږ د ژغورلو لار نه ده، بلکې زموږ د نجات ثبوت یا میوه ده، ځکه چې موږ د هغه کارګران یو چې په مسیح سه کې د ښو کارونو لپاره رامنځته شوي، کوم چې خدای د مخه امر کړی و چې موږ په دوی کې حرکت وکړو. فسیان 2:0 خدای دې وساته.